سوره مائده مدنیہ مائده دا دا قسم قسم خستخورا کوونو نا تیار کړی شوی دسترخوان ته وای د دې په پنځله سم رکو کی لفظ مائده کرجی عیسی علیه السلام نه خپل امت معجزو وو ته جمله یعنی د اسمان ته تیار تیار دسترخوانونو را کوشي وبعد هل مختصر ذخر ذکی تفصیل واقع روانه ده الله جل شانهودی ته تیار تیار د سرنو د اسمان را کوسکړه خودی بیا باغی بنه شکر کوډانو الله جل شانهودی نه خنزیران جوړ کړ دا واقع بین چې لاله تفصیل ذکر کو دا مدنیه صورت ته او دا صورت انده تقریبا د 13م هجری نه واخلہ تر د نبی له سلام د حجې پوری بلکی د سومره زمانه چې دا دا دومره موده کې دا صورت پوره شوې دي دی. د دې موده دا 50 کال کې دا صورت پوره شوې ده بل نشره ځلنه یو حدیث یو روایت د نبی صلی الله علیه وسلم نقل کړي چې سوره مایدا یعني دا د قران پاک د اخیری وخت د نبی صلی الله علیه وسلم د اخیری زمانی صورتونه دي بس پدې کې چې کوم څه زونه حلال دي هغه قیامت پورې حلال وګڼي او کوم حرام دي هغه قیامت پورې حرام وګڼي نو پدې کې مدني سورته مدني سورته نو کې عمومي احکامها سي کړ کېږي او د مكي سورته نو کې واقعيات جنت جهنم او د اره الله نعمتونو قدرتونو د ذکر کولو کې نو پدې کې 120 اياتونو دي شپږه پدې کې روکو دي او دا د اخيري دور انځر د سورته دي د دې سورته شروع کې اي و يا اييحلذين امنو اي مومنان اوفو بوركه بالعقود عقدنا اهدنا وعدي چونكه شادب احکامات ذکر کیږي دا بعضي احکامات تعلق اب الله با اکثر چم کوم الله سروادي کړيدي الستو بربكم قالو بلا مويل ولنا الله تزمو غرب مستعب عبادت بندگي کو او بعضي اهدنا د ازمون خپل مس کیو بل سره کو تجارت کاروبار یعنی اهدو پیمان نچونکی شاته احکام ترا غواندي نو اولی ورته ویل چې اوفو بیل عقود هي مسلمانانو خپل اهدونه پورا کړي پدې نکاح کې یني صرف دمروشيږي جنې صرف انکار دغو کې چې او یني سمازه دې ما ته قبوله ده رښتا نور دې باندې ډیر اهدونه سي شې د الله دیم شي پدې دی خزابانه دارنګ سړی صرف دمروي چې او ما قبوله کړې ده د سړی باندې بیا د دې خزي اعلان جامعه په 106 روټه اني بیماری دګ درد هرڅ د پدې سړی باندې شېد لازم شه د ټول عہدونه باندې کې دنه پرادی دي نو یا ایه الذین آمنو ای مؤمنانو اوفو پورکه بالعقود عہدنا وادی وحللت لكم حلال کښوی د ساسو د پارا بهیمۃ الانعام ابی زبان سروي سو د پرز شوی دي عقب زبان سروي یا مطلب غا سر زناور عقب صد پر سدی نه حلال کرشوی دی الا مگر حلال نه دی ما هغه یتلا علیکم کم بچ لوستل کیږي پتا سو باندې دوی شپدی بانی الا ما یتلا علیکم مگر هغه چ لوستل کیږي پتا سو باندې دغه حلال نه دی غیر محلسوی دی النحل اونکی دختار او نخکار لرا یعنی سدی یعنی وانتم حرم پداسه حالت شتا سو په احرام کیږي یعنی غیر محلسوی دی نخکار سوی دختار نه وانتم حرم په داسې حالت کې چې تاسو په احرام کې نو په حالت د احرام کې مخکار څه شه شو یعنی دا منه دي نور په حالت د احرام کې انسانې د پرهکار سره دا حلال دي دی. نو د Иван دګ مخې بتاوباني آیاتون لستل کیږي اغه سيزون وبسي یعنی هغه پتہ صبح نه حرام ديږي حرام شیزو نه مخ کې را روان دي ان الله کینن الله پاک یا حکم وفسل کوي ما یری څه را د کوي یا ایوه الذین امنو ای مؤمنانو لا تحلوا انی بهورمتی مخاوې شعائر الله د الله د علامه د شائر الله یعنی څه کوي ددی بهورمتی مخاوې ول الشهر الحرام نه د شهر حرام شهريانم د دریمیاشتیدیم دا کم ذی القیدا ذی حج محرم او رجب د ابراهیم علی السلام د وخت په دی کې بیا بل سره چې جنگ انی دا به نکولو ولل هدیا او نه د غساروی ولل قلاله او نه دا چې پټه ورته چولی پمره کی نه د هغه ساروی ولا امینا او نه د هغه تلون کی بیت الحرام خانه کعبه بیت الحرام ته یعنی مطلب ما خدای الله د شاعر الله به حرمتی مکوي مداغه شهر حرام به حرمتی کوي مداغه سارو به حرمتی کوي کم چې مطلب حج د پار خلکو ځان سره روان کړي دي او نه غ حج ته چې کم تلونکي دي نه د هغه به حرمتی کوي ولی يبتغون غ طلب کي فضل من ربهم د خپل د رب فضل و رضوان او د الله د رضا منده دا یو واقعي مخکمتي را شويدا او بار بار کولای با نه پاک د درې زونو غرا دي دا پښ پغم کال ټکل نبی له سلام ځان سر یو نیم زر صحابه وا غسل چو د 1500 او د عمرې پنیت باندي لاړو نو دغه د درې میلی لار پاتې و د مشرکین مکه د مکی خلکو نبی له سلام پرې نه خو نو ګوره دغه میاشت د ذلقیدی و د مشرکانو اس خیالو نساتلو او دې په حالت د احرام کې هلالګه اني د دې خیالونو ساتلو د الله پیغمبر دغه خیالونو ساتر د الله پیغمبر صحابه دغه خیالونو ساتلو دې ځان سره سالو روان کړیو د هغه سار وو خیالونو ساتلو نو لا پاک یعنی مطلب هر مه چې تاسو به حرمتي مکه وې د دې شهر حرام هو د دې سار وو او هغه تلونکي د خانقابه تتلوده دي خلکو بهرمتي <متحدث> به عزتي مګوي و اذا حللتم كل شي تاسو حلال شي کل شي تاسو د احرام نو زه فستوا د نوخکارو کې ان احرام نه څه شوي حلال شوي اوس د ځکار اجازه ملوشي <متحدث> چونکی مخکې دور کې به خلکو په پیدل سفر کول یا په کیشتو کې نو خلکو باندې د هر څه لري دومر خرچه نشوړي نو په لار کې به ښکارو نه کول نو بیا به مطلب لکه څوګل هغه به خورل نو شپښ وګناشت درې درې سره سره میاشت به خلکو پیدل مزل کول په لار کې به ښکارو نه کول نو په حالت د احرام کې به الله ښکار منی کو ولی ته خانق ابي ته رواني او غد يو امن یعنی مطلب پیرام ورکه چاغه دی او امن زی دی نو مطلب چاغه زناور بم التنه ازاره ولیکیږي زناور دوم تکلیف نه ورقبولیکیږي لیکن سبحا حجازونو دور دی بس سلور پینزو جنټو کې د کوس کې تل ټوتل تیارې فراکنه ملاويږي ښکار التو سوق مطلب لکه نه کوي بعضي ملکونو ولوسم په دل راضي ورته یعنی پک بسونو کې راضي زه په ادري جلار کې ښکارون راضي وسې دي نور قسمه مرغه نو اوسم صدې یعنی دا حکم دی چې په حاله د احرام کې ښکار دانه کولیږي वला یجر منکم 30 دن کی تاسو تیار دینه کی شنعانو قوم دغه قوم دښمنی ان سو دوګم چې منی کړي وې تاسو ان المسجد الحرام د مسجد الحرام نه ان تاسو زیاتونه کې تاسو زیاتونه کې چې دغه ټیم یعنی ګور حضرت صاحب کرام بل عظمی خبر دغه زورتله چې یو طرف جناب محمد رسول الله دی بل طرف ته ګوره خانه کابه تا ان ټول درې میلی لار پاتې ده د ځان سره سړیم راوستي په حالت د احرام کې د ستډس تو مانم دي لیکن د مشرکین مکه پر نه خپل یعنی واپس کډو وی روان کاله راځي بیا نو ورته وی تاسو مطلب هغه قوم کم قوم چې تاسو با د خانکابینه سکړې یعنی مانی کړي هغه تاسو تیار نکې په دې باندې تاسو هغه سره زیاتی وکړي باندې شرطه وتعاونو مدد کوې د یوبل علل البر د نیک کار کې وتقوه پر اسګاره په کار کې ان په تقوا پر اسګاره پر دیناره کې یوبل مدد کوې ولا تعاونو او مدد مکه وي د یوبل علل الاسم په ګنا کې ولعدوان او په زیاتی کې د ګنا او د ظلم زیاتی په کار کې باندې مدد نه کوې وتق الله او یریګدلانه ان الله کیننا لا پاک شدید العقاب سخت سزا ولادي سخت سزا ولادي دلته ذکر کې جکوم کم, کم سيزونه حرام دي هرې مت حرام کړې شول علي کوم پتا سوبان دي ال متو مردا را ان مطلب کم سمر حلال زنا ور دي هغه په خپل تبعي مرباني مړ شول نو بس هغه شي شو هغه مردا را ده هغه شي شو هغه مردا را ده ولي دا وينه چې کله سروي شي کله حلال شوهنه دا وينه اوزي نو پدي وينه کې زیات تر بيمارې او اني نقصان ده پر وينه کې اکثر شوګر کله ټيست کوي نو وينه کې ورته ستاسو زیړې دي ورته ستاسو کانسره دي ورته ستاسو شي دي شوګر دي نو مطلب څنګه کیږي دا د وینې ټولې بيمارۍ چې کیږي دا پیدا کیږي چې دا غوښاروي علال شې د وینې اوږي چې دا نه سمره مطلب لا کې شي هغه ارسي ته نوځي او مطلب کم ساروي علال نشو او دی دته ویناو نه وتا له نو دته د وینو پدېغه هغه کده نه ګډوډ شي د خطرې او د نقصان او د بيمارو خطرونو د دې د شریعت سکو دغه حرام کو نو معد مرداره د حرامه ده حرمت علیکم حرام, حرام کړي شو پتا سباني المته تو مرداره ودمو بينا ولحم الخنزير او د خنزير و ما واغه او حل لغیر الله به شد علانا الونم پی واغستلی شي د لنا الونم پی واغستلی شي والمنخنقته او هغه مړې خپکړي شوی یو ساري ولار دی پړي مړې کې دي او بتورا تو شو د خپل پړي به مړې کې ان خط دي یاد غرن روز غړي دا پړي پړي مړې کين حته دي دغه ساروې مطلب لکه مرشد دغه مرودار دی غو مي خګډه بيزه هغه مرودار خو سي مرودار دغه حلال نه ورته يادي والموقوزه تو او اغزه هم والا اغزه هم والا یعنی سرويس شوزخ مشو او دغه هم دوجي مر شون ديم دامور دار دي والمتردي تو او اغراز غړي دلي د غرنه غرنه روز غړي دو او ش شو دامور دار دي والنتيحه تو او اغه پټه غره والي شوي يو غيره لګي د بل غوي لډغره ورکا او اغز واي مرشو نديم سدي یعنی دامور دار دي ها یعنی ګاډي والو دامور دار دي غرنه روز غړي دو دامور دار دي یعنی زخمي دي اغه موردار دي يا مطلب شو يو مريخه پکړي شو ندام سری دا مردار دی و ما هغه اکل سب او چې اوه لري شرمخه یعنی مطلب یو غا می خدغه د بيزه چيله دا هغه سپیو کړا یا بل دریندو کړا هغه مشو دغه مردارا الا ما زکۍ ته مگر ک ذبحه کې تاسو مگر ک الالم ک لا زناور او د دې ساو نو دا پاک شو لګي او سروي د غرن روز غړي دو ا د رنگلاندی روز غړي دو او دا ټیم دا سره چاړو هغه کله ساشتو ته فوري سوک مرې ودي ودا چا کټ کړه بس دې شو دې حلال شو یا یو سروي یو سروي بل سروي په دغه غرباندي وو او دې پروت لګي د ساتې نوځي لګيادي او تاوله پر مری باندې چاړه راخله بیا دې شو دې حلال شو کو دې مطلب مر شنو بیا مړدار دي او دا ټیم دا سره چاړو ني نو 13 اے مطلب بلیڈ یا تیرخانیو گورا یا مثالګه دو پر تیر سیز چاګه کټ کول کی بس په یوځه باندې و چې صرف هغه سرمانی کټ شي او ویني تیروزی بس دیس شي دی حلال شي په دې صورت کې مطلب غوا مې خو کویته پری وتا یا غټا کندا کوس کو تیر او بس یالاندی حلاله د مړشی بر نه په تیرو کانیوله یا مثالګه دو پر سوکا یعنی دا چار ورواخلا او په تیزی کې اوله دا چې دا چارو سوکو په دې سرمانی ورشي دنه لګوینو به کی بس دا بس شي دا باندې سره حلال شي بسم الله الله اکبر ورته و پې دې باندې دا کارونه سینډا ده خزو دي دا سړو دي زیات تر خزو مطلب یعنی خو یریږي او وزیرستان خزو تکړه دي ماشا الله دلته وزیرستان ولا د دریکاله تیر کړو نو یو کس راټویل زتلوم د اختر منزله مرکز ته و چې رااله ما بس خزمي ځامن او توویل چې بس راوي کلک کلک له د اخپي اوټړي او و چې بس سکور تراتلم خزمي اسروي الهال کړم او دلته زموږ یو بل امددي وخت لا نه دی خلقو انه ګورګي قرباني کول او نه خزي ورته کتلونه بیا به شپه یاري د بیا چغی و علی نبه هل تراوست وې دالګه دی باندې دم واچو دی لتاویو کې ځای اوس یې ریګی د شپې خوب کې چغی وی همایې دم رانه را باندې تکړه ده چې سروي نور حلل کړي دو چغی ورته داوی د شپې خوب کې اوس تکړه خزي اړه دي مطلب یني خاوند دی نشته او بس وې چې زب بس سیدم خاوند نشته راځه بس په خپل سروي سره یني دا علال کنده کنه زیاتره دا سړی کوي کنه او بهر حلتا سملانده مسالین څه کوي ان په دې باندې ځان د مسالې باندې پوي کوي پلار روان وې با جاول مومن د درسواد بنیر تروان وې پلار کيم سووالو په ګاړې باندې چيله هوااله او هغه بس لګي د ساتي روزي علاله بزرګه یعنی چاړو وی چاړو هنيڅوبه تیر کانو ګوره بسګه یعنی مطلب دا چې سمواله شانته بس اوسېره پری باندې بس یو زين لګوي نه روزي بس اگر ګمړې باندې د علاله کړي نه دا څه شوه دا حلال شوه کونه ته چړې بس منډه وای اشراده أغې نه بس شوي أغې نه ثابتینو بس مړه را وشي بوګه وا مثلا انځه ځان بوګه وا ما هغه زوبې حجزه بکړي شي علالنصبي یعنی په بوتان باندې دا دي د قانون بوتان جوړ کړو چې د بشکل او صورت نو هغه بوتانو کې باندې مشرکانو دغه قانون کې باندې بوتانو د مشر انو خپل به چی لاله ول خپل سارو به لاله ول او دي بسوي له چې دا مونږه را دي شو دا به قسمه د دې د راځي کې دوه علامت ګرځول و وا وانت استقسمو او غټي تقسيم کې د ازلام په تیرونو باندې تاسو تا کې په تیرونو باندې سگه تقسيم کې دا د جوازي صورتو سلور کا سو پیسې واجولي چيله به واغه سبه درې سیکه یو کې بیلنس کې لوګه کیو بلکې پینزه کې لو بلکې درې کې لو یو کې په اسم کې نه خل او دی په تیرونو ویشتل په دی باندې بل چا تیر بچ په کم باندې ورغل او غوغه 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 او یو کس تیر ویشتو په خالي باندې ورغل د 10 نن رسیدل بل تیر ویشتو هغه په لس کې لو ور رسیدل هغه لس کې لو غوغه معنی دا مختلف صورتونه د قران اندازې یو قسمه یعنی جواریوه دی د 10 ګولا نتاسیزن بشریه څوکینده حرام کچو کې د زیاتې پیسې ټول واچول چا دا ورسید چا دا نن رسید چا دا لګور رسید چا دا ډیر رسید د دې وې اختر په موقع باندې مخ خلکو دوی لتا وسګوي ساروی چې کول په شریک باندې کوي نو وغه حالت له مطلب ګناه پکې رانی شي بوګ ذالیکم فیسکن دا ګنا دا د سری دا ګناه سر کارونه دی الیوم یا ایسلذینا دا ایتونا دا میدان عرفات کې نهما ذل حجدا دا نهما ذل حجد لسمهجریدا مزم نبی له سلام په وفات کې دغه 80 90 دن پاتې دي دا ایتون الله جل شان هو په د عرفات میدان کې سپکل دا الله جل شان هودا صورتونه دا اياتونه دا, دا نازل کړه نه دا دی وږي دا صورت ټول اخر صورت دی د و جمار د لکېږي چې دغه اياتونه دي کم اياتونه چې د نبي رسول الله په حجۃ الوداع په موقع باندې کم چې نبي رسول الله حج کړه او کله چې आवाज لګیدو چې جناب محمد رسول الله حج لار روان دي بس خلک جوګ در جوګ خلک روانو تقریبا نبي رسول الله سره 126000 مسلمانانو جمع شو او دغه نبي رسول الله ډیر زیات واعظونه او نصیحتونه کړي دي بیاناتي کړي دي خلک دعاګانی وخت لري د امه ت پاره پاره فات کې سلور 15 په اوخه باندې ناس د دې امت لپاره سره کړي دعا کړي دا کم امت چې نن شرمېږي د محمد رسول الله پخترې کو او کم امت چې نن سګي یعنی هر یو قسم د نبی السلام پد تور ترې کو باندې خپل وعده خادي یعنی هغه د سپګوري هغه پسنداګانې او شرمېږي په بويږي هغه پیغمبر یعنی د دې لپاره سره کړي دا سلامور بيزه غنتي د خپل امه تبار دعاګانې کړې او دا اياتل پدي عرفات ميدان کې نازل لده چې کله تاسو حج يمري لاله جلشانهم دي متزدي دوري د برکت بار بار بوزي اته صرفات ميدان کې دا قران پاک راول دا ايتونه پکې ويندي بیا سبل شانتي خواندي بيږي وي عليو مپانانو رزبان دي يا ايسل زين انه ميد شول هاګ اسان کفروجي کافراند دی مين دين کوم تاسو د دين نه اي مسلمانانو تاسو د دين نه هغه خلک چې کافراند نو ميد شول یعنی دا يهود نصارا مشرکان او منافقان پدي پته مو چې ان قربي دين اسلام په دنیا نه ختم شي لکه دين اسلام هبا د 240 چې نن 124000 مجمعدا خانقابین ابو دان غرزولي شېدي مدینې نه يهوديان اوښقولي شوي دي ان مطلب کافر او يهوديان اسلام په ختم شي لکه دین اسلام په پټوله دنیا لګیا دي خوريږي نو نن نو امید شو دل خلک ستاسو د دین نه فلا تخشهم ما يرجد د دین وښاوني معنی او يريګه معنی او يريګه دا سبق ته ها دا زاننج کم زمون دویم کلاس به د سبق او شو ها الیوم اتممنا رسالتي اكملت ما بورك لكم ساس دپار دینکم دین ساسو واتممت علیکم نعمتي ما بوركوا نعمت پتا سوندی ورضیت لكم الاسلام ز راضی شوم ساس دپار په اسلام ان دینن چې دین به الله جل شانو ولوی احسانو کو فمن تتر سو چې عزیز شو فی مخمسه بلغه پروز د لوګه کی غیر متجانفين ل اسم جمیلا نکی گوناتا فان الله کن لا غفور رحیم بخون که مهربانه دی یعنی مطلب لا شئ چې کوم وردار زناورځي کړشل یو انسان د سچ روز د لګی دا او د ګناه کې مبتلا کېدو خطرې منښتا نو مطلب د سونو بیا په قدر ضرورت و خوړه یعنی چې نه قرض نشي غسی سوقشتم نشې د وخی نور مدبلګه حلال چیز نشتا نو په قدر ضرورت د دې سونو دا کم چیز کړشل د دینه لښته ورا کول داسې دا دی جاهز با دی وایې په دې باندې یسالونك تپوس کی زانا ما ذا احل لهم جس شديده پر حلال دي قل دو ورت و وحل لكم الطيبات و سودا پر باقي زون سه شي وي دي باقي زون سه سودا پر سدي يعني دا حلال دي و ما هغ علمتم چيتا ستاليم ور كه من الجوارح اغزمي زخمي كون کومكلبين لي گن 16 يعني دا د سيكار زان پر دي و كه باندې پوي گن بیا پر ايتون ماني پوي شي جبرائيل عليه السلام يو پيرا ارالو نبي عليه السلام کورکیو نبی علیہ السلام او فرمایل د نراشه جبرئیل السلام د ناورثلو زکه جبرئیل السلام ورتی شي یا رسول الله پاکم کور کی سپي وی یا تصویر وی نمونغه کور ته نزو سپي وی یا تصویر وی یا جونبي به غسل گیر کم انساني دي نمونغه د کور ته نزو مطلب د رحمت برکت فرشتي دي کور ته ناراضي شي کم کور کی تصویر وی یا سپي وی کوم تحقیق کو نه پدې کیو کور د کوتري نه نوتیو داسي نبی لہے سلام او فرمایل چې حدا دمر بچسېز دي م مطلب د دې د وجه کوړه د رحمت فرشتین راځي بلکې قران څخه شو قران کې مطلب له کومه رکاوټ رالو جبريل السلام د نه ناراضي نو عام حکم کومه د مديني چې لا ټول سپی مړکه هغې مطلب تور سپی بریه او چا تور سپی بریه د پېتندیک چې دوه خلونه ټول مړکه نو باسي صحابه علی رسول الله مو په دې سپو باندې خکار کوو په دې سپو باندې مو په څنګه لږ خکار کوو چې کله دا دومره نجس او پولیس سيز دي نو بیا چې دی واني ممکن خکار کونو ایا خکار زمونږ لپاره جہیز او جہیز بڼي نو الله جل شان هدايتنا ذلکر یو سپید سي چاګل دا تريننګ ورګي چاګې دا درې سلور خبره پاګه کی راشي چې کله را مالیک لګي خکار پسند مالیک په اشاره باندې زی په خپل خوا خ باندې نزي او کته دی خکار پس منډګي مالیک او دې چې را واپس نه دی را واپس کی او دې چې کله خکار اونې سينو دې په خپل خولينه مالیک لې روړي او ستیم دا مالجه دا سپي ور پس ور لغي ندي باسو کی دی بوي بسم الله الله اکبر نو کو دا خبر پكي وي خو د سپي خ کار جائز دي کو دا خبر پك نه وي د سپي خ کار جائز نه دي لکه سپي سيزوري دو پخپل ور پس منډه کی مالک ودا اواز نه دي کړو د غسپي خوراک دا به جائز نه وي یا سپي مطلب لکه څوک اول تنظیم فرموړو غینه بعد بیا مالک لرړو د دې بم جائز ني او مطلب خ کار پیسې منډې کو دا مالګوتی راشوه واپس دینه راځي بیا په دې سپېخ کار واسي جایز ني او درن د قصدن عمادن په بسم الله ونبي الله بسم الله الله اکبر د سپې د لیکل په و، بیا هم داسې دا بجایز ني ودا یو نه الله دې لشانونه نکره يسألونك تبوس كيس ماذا أحل لهم سشي حلال دي بيدا قلت يحل لكم حلال كريش حلال دي ستاسو دا پارا اتو وما علمتم تاسو تعليم وركبه من الجوارح اغا خكاري زنامر لمكلبين چه كي تاسو خكار تعلمونهن تعليم ورکه دويتا مما هغا علمكم الله چه الله تاسو لتعليم در کرده فكولو خره مما سكنا امسكنا عليكم چه دا سبي تاسو اسم الله ده الله نمواري پاغي بسم الله الله بسم الله الرحمن الرحيم واتقوا الله يا رجال الله نعيم الله هيك الله سريع الحساب جل حساب كون كده الله جل حساب كون كده اللي يوم أبنا لكم الطيبات وحلال كل شل سودا بارا باكي زخورا كونا وطعام الذين خوراك ده هاك أسانو أوت الكتاب أهل الكتاب يعني أهل الكتاب وخوراك ده مسلمان ده بارا هو أغا حقيقي أهل الكتاب بي دهري نبي ده, ده ناس بارا أهل الكتاب زيادة ده دهري عندي دس أهل الكتاب جهنم سزا الله زاد مني دس أهل الكتاب نو وی الذين خوراک الكتاب خال گودل کتاب جهل لكم حلال استاسو دا پارا وقت وعامكم خوراک لهم حلال دا والمحسنات من المؤمنات اغبا کی زم ومنان والمحسنات اغبا کی من الذين أوتوا الكتاب دا اهل کتاب خزي دا عیسیان کو شردا یحودیان او سہان د اهل کتاب دي کو شردي په حقیقت کې کی اهل کتابي نه دي خزي د مسلمان سړي لپاره جایز دي خدایو یو اهل کتاب سړي لپاره مسلمان خزه نه جایز نه هنه سبا زیاتره اهل کتابي اسم نه معنی پویګه من قبلکم سسنماکی اذا اتيتومه هن کرچ ورګيتا سودي د اجوره هم نه مہرون تدوین ګره مہر انتهي لازمي سي دي جدا خذل ورکول پکاري محسنینا دواده مقصد الله ذکر کړي محسنین ازن لار پاکی پاک كون کی غیر مصافیین نمستی بستون کی نہ شہوت پرستی كون کی ولا متخدی احدان اون پټیارانی كون کی پټیارانی مکوی یو قسم حلال سز اللہ سکو یعنی نکاح دل حلال کرا خزر وسڑی بس مقصد به خپل زان پاکولی نور مستی یا خپل یو قسم شہوت پرستی وبکینی بلکی د الله حکم یو قسم خپل ضرورت پورا کولو بکی پټی دوستانه رانی كون کی داوا دا بنی دا د مومن مسلمان شان الله ذکر کئ او م یکفر چاچ کوفر کو بال ایمان په ایمان سره فقد يجينا نُحِبِطُ عمله برباتش عمل دغوه في الآخرة وباخذتك من الخاسرين دتعباني نَيْبٌ يا أيها الذين آمنوا أي مؤمنان إذا قمتم إلى الصلاة ذكر دري كتاب سمان زدادا شاردام سلور فرس دا شاردام سلور فرس شو كي شاد الأحكامات والسلسلة تيرشوا مخيم أحكامات الرابعاندي. أشاد اليوم أكملت لكم دينكم أتمنت عليكم نعمتي ورضيكم لكم الإسلام دينا. يوم رأى لوي إنام الله بمسلمانو الله مستا شكريا أداكو مستا شكريا سأداكو. نويسو كي وزماع عبادتو كي وزماع عبادتو عبادت عمل دام موز دام دا موزدي ودا مخي مخيم شاردام كبي نعيد دا سلور فرزدي. يا أيها الذين آمنوا أي ممنانوا إذا قمتم كلا شودري وسيله صلات مان زه تفخسلوا وجوهكم وينزمخونخ پله د دې کې شبهخه کم د شروع کې دنه مخله د زنې پوري ني ځان نه لاندې پوري دا مخ د یو غوګ نرم هیڅ نه ولا بل ځې پوري و ايديکم لا سنقبل ال المرافق سره د سنگلو بازو که ځان نه تنګ دي لستون کی نو بیا مته څهار دام چې کینو دا سنگلې په لستون کې پټوی هلنکه چې سنگلې لوندې نشو نو څهار دام اونشو ومسحو برؤوسکم مسحو که پسرونو په لور جوړکم پخ وینځې په خپلې لکابې نترګي ټو پوري خزمې کپونو کی بیا د نصیب بیا د منزونه پاتی ول بیا کو څهار دام کوي میک اپ خرابېږي نو مطلب د دې دنیا میک اپ د خراب شي ال دوسکه چکره دیو مون سپریه جہنم په دروازه دی نوم سي يني دا اولي کلي شي پويگه وا ان كون تم کو چريتا سو جنوبن په حالت جنابت ان غسل دربان فرض دي فتوه هرو خزان پاکه وا ان كون تم مرد کو چريتا سو مريزان او علا سفرين يا په سفر کې او جا احدن يا راشيو کا تاسو مينكم تاسو مينل غائتي دا بوله نډه کې تشميتي عادي کړيدي او لمستم النساء ايا خزم مسه کړيدي خزم سلام کووالي کړيدي فلم تجدو او نمونه تاسو ما ان اوبه فتايمم ايرادو کې سعيدن د خوريت ويبن پاکه فم سهو مسو کې بيو دې کوم په ماخونو په پالو او اي دي کوم بلا سنو خپل منه دغه خورنه یعنی محکم تیر شوی دا ټایموم کې نیت او یو ځرب په مخ باندې او بل ځرب دغه په دی لاسونو باندې پلاس کې کوم بنګړی وي هغه به مواسه چې کوم انګوټیان غوتمي وي هغه به مطلب چې هغه به باسه په وقته ټایمومم ما یرید الله ان يجعل علیکم من حرج چیکی دی پتا سباندي سختی تنگی ولیکن یرید مگر اراده لري الله پاک لیوتوا هرکم چی پاکی تاسو ول یتمه پوره کینهمتو <متحدث> نعمت فلا علیکم پتا سبحان الله علکم تشکرو دبر تاسو شکر وباسې واسکورو نعمت الله یاد کې نعمت دل علیکم چی پتا سبو کړی وی میثاقه الذی هو وعد واسرکم به چی تاسو کله کړه لیدا اکل کا وادا کمه چی مون الله جل شانو سر سر کړه کړه دا وی هغه وعد سو کې یعنی تاسو ګر الله در باندې نعمت کړو دین اسلام دی درکو تاسو کړو چې بدین اسلامانه ژوندۍ ته راو تعالی جل شانহু اطاعت او بندگی وکړو خپل وعده یاد کئ اس قول تم هغه وخت ویل تاسو سمع نام غور د الوقت عناتابه داری بکو یا رسوله بقریب اخیره کې مطلب دغه د مسلمانان صحابه ویلو واتقوا الله او يريگه الله نه ان الله غنا لا پاك عليم عالم دي بزاد السدور د سينو په پټو رازونه يا ايها الذين امنوا اي مؤمنان كونوا شي قوامين كلك ولا لله الله د پاره شهدا اگواهي ور كون کي بل انصاف سرا ولا يجرمنكم اماده دي نكي تاسو تیار دي نكي تاسو شنا ان قوم دي على الله تعدلوا تاسو بنصافيون کي اي عدلوا انصاف هو اقرب للتقوى دان زيره تقوا دا واتقوا الله يريگه د الله نه ان الله غنا لا پاك خبير خبردار دي بما په استعملون چ وعد الله الذين امنوا الله وعد المؤمنين صراحه خلک چې ایمان رولو او عمل صالحات دینې عملونه کوي له موږ د پاره مغفرتون به خنه د واجبو اجر او نجم اجر زم دي د دې په مقابله کې ولذین اغه خلک کفر او چکوفر او کذب او تکذیب وکړ بیاات نازم پیاتون اولای کلا خلک اصحاب الجحیم جهنم یاند یا ایها الذين امنوا ای مومنان اسکرو یاد کې نعمت الله نعمت دال علیکم چې پتا سو کړو إز أغوات هم قوم شي إرادو قيوكم أن يبسطوا إليكم شو بدوكي تاوسة إيديهم لا سنخبل قبل إيديهم عنكم بان ذكر الله سنة داغي واتقوا الله ويريك الله نوعل الله تعالى الله فليتوكل المؤمنون مؤمنان لتوكل باكار دي يعني ديو جنب دي نبي عليه السلام حضرات صحابي کرام روانو نو نبي عليه السلام ديو وين دلاس حرام كولي نو كافر رالو اُتوره روجل د نبي السلام دتوره راغه سوتی چې مې يمنعك من نسق بدرانه بچکی الله پاک د نبي السلام تو فرمایلي الله الله به مې د بچکی دتم کې جبريل السلام رالو یو د کېور کدي را پریوت نبي السلام دتوره راغه سو وي مې يمنعك من تابره نسق بچکی هغه و دې فوقتل وي رسول الله سوګم دن شي بچکولې نبي السلام تو فرمایلی سا ان مطلب سکو اني پریو خو نو يسمرسمر پری دغه د يهودو نبي السلام تو په روټه کې ظاهر شو و هغه یو صحابي مرشو شهيد شو او نبي السلام د جبريل السلام فرمایي چې مخرب دي کې سيد زهر دي یو پر دې د نبي عليه السلام <سؤال> بو دل دغه خون به هر ما مسئله کې بري غټ کمر اخيو چې وځا په روغړو و توج بس اتفاقي کان نه را پری وته بس موخه قزنه دي مړک دې مونږ دې نخلا شو نبي عليه السلام ل الله پاک خبر ورکړي چې دي دارن خیانت کو د ټول واقعت را روان دي ان په څومره سم موقو باندې کند کني ستل نبي عليه السلام پر لار کې غني یو خلل قسمه قسم سازشونه تدبیرونه کو لیکن الله پاک وي مونږه ست حفاظت کو وي کې وي ولاقد اخذ الله يكنوغه صلى الله پاک ميثاق او وعده بني اسرائيل د بني اسرائيلونه یعنی مطلب اي مسلمانانو دا شاته چې کپ أحكاماته تاسو ته بیانېږي نو داسې قسم احکامات د یوازې دي دا په تاسو باندې مطلب لکه څه دي کم مطلب تاسونا اخلو نو داسې احدونه بني اسرایلو نه هم اخیستي اوس د بني اسرایلو عهد ولا قد یقینا اخذ الله هغه سوا الله پاک میثاق وعده بني إسرائيل د بني اسرایلو نه وبعثنا رولېږل موږ منهم په هغوی کې اسنے عشر نقيبا دول سرداران وقال الله يا وليوالله پاک ان يكن معكم سد سريم لان اقمتم الصلاه وخرت مسقيمه وااتيتم الزكاه وزكات ادا كوي وامنتم برسلي زما پر رسولان ويمان روي وعزرتمهم وداغي مدد كوي واقرضتم الله اور كوي الا لقرذ قرض حسنا قرض حسنا لا خام خا مقابل لكم عنكم استاسن سيادتكم هنا استاس ولا ادخلنكم خا داخل كم تاسو جنات داس باغونتا تجرب هيگي من تحتها هذاري

فمن كفر تا چې کفر وکړ بعد از لیک پس د دینه منګم ساسونه فقط ول لد ول على فقط ول سوا السبيل کنه ګمراه شو د سميلارنه ان موږ دې بني اسرائيلونو د وا دغه سوا کچرتاس منسکوي زکات ادا کوي او سم پر رسولانو ایمان روړې دغه مدد کوي الله ل قرض حسنه ور کوي ريده الله پنو باندې صدقات خيرات کوي د الله پنو باندې پیسې خرج کوي الله پاک دو فرمایله زبخه ما خاسته ګناهونه معاف کوم جنت تبم داخل کم وکړه کفر وکړه هغه ګمراه شو د سميلارنه مطلب دسی کسمه هدون موږ بني اسرائيلونو مغستي اے مسلمانانو یو باسته نالو فبما نقضهم فسبب ما د ميساقهم اغي وادي لرا یعنی اغي وادي ما دي عناهم من لعنت وجعلنا ام غرد قلوبهم زون غي قاسيه تن يحرفون الكلمه إني بدلوا لي عن مواضعه دخبل زينة دخبل زينة بخبري بدولي به عليه السلام ببارك صفات اغي بدل کړه بدل کړه حسمره نه کې نوري مطلب صفاته سو صفاتو نوري خبري یا محکماتو جپديب انيگرانو دي بداسو کول بادرول رابطلول به ويي ويوانو سوجهره كه حزن ياول يا حساب مما د هغه سن زګيرو به چي دي د بينسيادت كويلي كدو ولا تزالو هميشه بتطلعو چ خبري ګټ على خاينت من هندي بخيانه باندي پیغمبر الا قليلا منهم مگر لك ددوي ندي فعف عنهم درجه زرو قد توصفه او سو کا مختنا ان الله كن پاک يحب المحسنين محبت کینے کی کون کو سرا ومن الذين بعد او دا خلق ان قالوا جغي وي لي ان يكن من نصارى نصارى اخذنا وا غس من ميثاقهم وا دا غين فنسو هي ركلا حزا حسم ما دا غس نذكروا به چي دي پنسيت قبول کي دي کو ان دا يهود جي کرو او سي سيانو جي کردي انجيل نازل کو اغين دا انجيل دي ر حصہ سکڑا يعني ها غي زاي کڑا كم چي عليه السلام صفات من بعد اسمه احمد اي سيانو ته بالکل نم نبي عليه السلام غستو اي السلام معنا بس في بيعهم بر أحمد و محمد صلى الله عليه وسلم. نو. يعني ما بدي سكره ديو البيع حساسة كرا حيرة كرا. فأغرينا واش أول منجا بينهم ذي بمسألة عداوة دشمني والبغضاء أو بغض يوم القيامة الى يوم القيامة رزق القيامة. إذا ذي إسيا بخل بخبر المسألة باكو يمكنه بغض واش أوله. دي ذي الله کتابصحاب صحای کو لیک اذن مسلمانانو کو یو بل سر کې نه بغو دښمنیانه کوي د دې وجه دا چې مسلمانانو د الله دین سره کو شاده کو د الله قران شاده کو الله په خپل مسکلن مسلمانان اچولي دي و سوفا ينبئهم الله زرد خبر به ور کې دوی ته الله به ما کان یسنعون د دې چې کوي یا اهل الكتاب اهل کتاب قد جاءكم من راغلی تاسو رسول نا رسول زمو جناب محمد رسول الله يبين لكم بيان تاسو کثیر ان ډیر مها کنتم تخونون چې تاسو په ټوې مینه کتاب دې کتابنا ای بني اسرائيل يهود نصارا تاسو په خپل کتاب کې ډېر خبره پټې کړې وي هغه پیغمبر محمد رسول الله راله هغه د تخار کوي او يعفو در گزر کوي ان کثیر د ډیرو نه کوم خبر چې ضرورت نشه دا غي مرتب ذکر نه کوي قد جاءكم يقينا رالو من الله الا الله طرف نور نور وكتاب وكتاب مبين اور دن كتاب کتاب ان قران مجيد يهدي به الله هدايت کي الله پدي کتاب سرمن تبع اسو کتاب داري کي الله رضا سب السلام د سلامت يا ولا الله جنت تليدا ويخرجهم اور باسي غيل من الظلمات هر کي سمكو فروشت تور تورون الى نور الاسلام رناتا باذنه بخبل حكم باني ويهديهم هدايت کي الى صراط مستقيم دني غلاري لقد يقينا كفر الذين كفروا قالوا چغي ان الله کې پاک هو المسيح ابن مريم دا مسيح ابن مريم دي إسيانو کې وړل دا دا هغه دا عيسى عليه السلام به الله دې انسان په شکل باندې راکو شوي دي نو لقد كفر الذين يكينا كفر وها كسانو قالوا تغيوا إلي إن الله يكينا الله هو المسيح ابن مريم دام مسيح ابن انسان په شکل باندې را کو شوی دی قلت اې پیغمبر د نړۍ په ورته و فمای یملګو سوک مالک د مین الله د الله نشه اندسسز از ان اراضه کو چر اراضو کې الله پاک ايه لک مسیح ابن مریم چی هلاکی د یسوع ابن مریم و امه موردا ومن فی الارض د زمکه د جميع ان طول الله د ټول ختم کی نو سوک مالک چې الله نه د سکه بیا دی اخلاص کی ولله الله د پر ملک سماوات د باچې د اسمانون ول ارض د زمکه دا و ما بینه ما سې چدی پمس کې يخلوکو پیدا کای ما شاو سجه ف حج ولله علا علا کل شین په تیز باندې قدیر قدرت لون کې دي وقالت اليهود و يهود و النصارى و النصارى نحن ابناء الله من ذا الزمان يوا احباءهم من الله محبوب الله وخلقه يدا دا, دا چې ګل نبی عليه السلام د دې د کفرو شرک د وجې دیت مطلب د جهنم نو ير الله د عذاب نو ير نو دی ویل موږ الله الله به موږ له سنگ عذاب راکې موږ د الله زمان یو موند الله محبوب موند الله څنګه جهنم ته ورځي موند له الله څنګه سزا راکيو موند له الله څنګه الله ځاب راکړي دلته دي له دي الله جواب ورکي چې مطلب دینه مخي اساسو مشران الله خنزيران او بيزوغان جوړ کړو اته ول جوړ کړو اساسو مشران نيسته نه بوت کړو قسم قسم عذابونو کې مبتلا کړو چرته مثال کې دوه اساسو زهر مطابق چې موند الله زمان د الله محبوب بي الله تبارك ولي بي الله علاکول ولي بي الله تاسو خنزيران او بيزوغان ولي جوړ مطلب د يهود دایو عقيده وا چې موند الله زمان او مونږه دا الله زمانیو او قسم مونږ سيو ان دا الله پاک محبوب يو او نه دا دي په دي عقيده منسقي ان دا رد کين دي په دی خلکو دوي چې مونږ د الله محبوب د الله زمانیو جنت زمونږ د لپاره د مونږ جنت د لپاره يو زمونږ په لخوا هدا چې سکو الله به موږ جنت ته دا داخلي در دا دي يهودو د عقيده الله به رد کړي قل اي پیغمبرتو ورتو يا فل ما يعذبكم بعذاب الدر کوته است الله پاک به زنو بكم ستو ګنا هونه په سبب بل انتم بلکتا بشر بشر يمين من خلق دا پچا انده هغه چا سي پیدا کړيدي سينچي الله ام انسانان پیدا کړيدي ستو متبلكه بشري يخر بخنقي لم يشع چا دچ خو خشي ويعذب عذاب كي مي يشع چا دچ خو خشي ولله الله دپرا ملک السماوات دي بچي د اسمان والارض دزمکي د ما بينه ما سي دي پمس دي ويليه المسير دي الله طرف تو تر تغدي يا اهل الكتاب اي اهل الكتاب قد جاءكم راغلي تاوست رسولنا رسول زمو جناب محمد رسول الله يبين لكم بيان تاوست على فترة من الرسول اشدار رسولان سلسله من قوشا ان تقول شتاس دو ما جاء انا راغلي منتمن بشير سو ولا نزيد نيرون كي فقد يكن جاءكم رالو بشير ونذير يرون كي وزير يعني دپیغمبره سلسله اساله اسلام نه تقریبا 571 سال د نبوت سلسله سهوه موقوف شوهوه د سينه سبا قیامت کې کی د خلکو وی چې متوسو پیغمبر سو کیره اونکي اوسوږ زیر ورک اونکي مول نور راغلي نو د دې جناب محمد رسول الله راله تعالی العزيز درکای او تعالی یرین له هاذا قیامت کې کی بسواله بیا د نه شویل چې مول نور راغلي والله علا علا کل شی ان قدیر په هر چیز باندې قدرت لرلونکې دي و اس هغه وقاله موسی ویلی موسی عليه السلام له قوم یې خپل قوم ته یا قوم اسکرو یاد کې قوم زما نعمت الله نعمت د الله علیکم چې پتا إيش اس جعل فيكم وی ګرځو أم سو کې انبیاء پیغمبران اتیا زر یا يا اویا زر یو سلو زر پیغمبران در کې رولې گل اے بنی اسرائیل وجعلکم ملوک ان وی ګرځو بادشاہان داود علی السلام او سلیمان علی السلام دا دوه بنی اسرائیل کې پیغمبران او دوه بادشاہان او اتاکم او درې کړتا اوسه مالم احد من العالمين چې چاله نو ورکرې شوی په خلکو کې یا قوم يا قوم, قوم زما ادخل الارض الارض, الارض المقدسه التي داخل شبهه مقدس زما کې كتب الله لكم چې الله پر مو قرار کړی دا په وادېتی کې په بحر کلزم باندې ووړیدل او دی په دې ردشتو په یابان کې ونو الله پاک موسی علی السلام ته فرمایل چې دره شامت الارجې او دا شامت د ساوو د پلر نکبا بای ابراهیم علیه السلام وطن دی امالقه به قبضه کړو jihad وسرو کې او د دې نه واخلې د خپل وطن دی نه واخلې نو موسی علیہ السلام دو لس کسان اولی غلچوګی دا دو لس قبیله یعقوب علیہ السلام دو لس بچیو او دا غی دو لس بچونه دو لس قبیلو جوړ شووی دا هر قبیله نه یو کس اولی غلو دا حالات معلومول دا پارا نو چې کلا غی تل اړل نو وی قتل عام اله ډیر زیات لړ لړ خلقو ډیر زیات لړ لړ دنګ ډیر مضبوط خلقو نو دې چې کلا رال موسی علیہ السلام دی وجاه ول وی بلاغان دي اخو ول وی تنیدي اخو دومره غټ فوج لخر دی وسره مو خو ریس رجن شوکول غورا موسی عليه السلام هم ورمایي غورا تخ بنيسريلو د وې ما تاسو دولس کسانی د خبرو چوب کې غورا کله الله مونږ تویلی دی چې مطلب تاسو صرف ورشه باقی د فتح کول زمون کار دی نو تاسو له ها زه غنور ته حل ما وایې بس ورته jihad به کوو هم دی چې هارون عليه السلام یو بل کس د دوه کسو حل اونويلو اغه لسک سو ورته الله کسلار الخلق قوم ته وي غوري خیال کوي غوري موسی عليه السلام هم غوري وژني اخو ویلو اعمال قل وی دیوان دی ویلو ته نید یو پورا سم غټ غټ بلاګان دی خیال کوي غوري چې ورنشه یو <مسا> موسا عليه السلام دي د جهاد حکم وکړه د دیرا له موسی عليه السلام ته ویل وژنه ذات او رب دې تاسو دوانه لاړ چې غلطه جنګیږي او مو د په دې میدان کې ناسو یی بس دومره ګستاخیوبې د دې یو کا چې زه ته او رب دې تاسو تاسو رب دې لاړ چې دوانه دې جنګیږي مو هو نزو اخو لوی لوي بلاګان دی لوی ګور د الله په ذات باندې یقین نشته د پیغمبر په خبر باندې یقین نشته د غي وبال دو چې کړه دی چې مو په دې میدان کې ناسو نو الله سم پاخه کینول سلوي خ کال دې په دې میدان کې ناسو دیب مطلب لك اسوکو دی مثال کې دوبر تک ازګلی روان شول ما زلب کوله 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 ما خام مخم ته باغ هايتابه تور رسیدل نو البته د شپې او د شول چې صاحب را پازل او په اسمه په کازی ګلی کې ټول پراته نو دی بیا روان شو الله بڑا الله بڑا الله غلطه شو رسیدل یعنی سلوي ښه د دې سره دا عمل شي وا سلویر کالا د څه را ان د عامه له شویوه دی د دوران کې موسی السلام مفاتیو هارون السلام مفاتیو بیا د یشار السلام په وخت کې دی بیل الجیهاد کو هغه خپل ملک شام هغه فتح کو د الله جل شان و د واکه ذکر کوي چې دا بن اسرایل دا دومره مطلب لکه داسې دا دی ته دین پیغمبر د ایمان ته مساتی دا داسې خلق دی خپل پیغمبر سره دې څخه دیتا دی خلاملین پیغمبر نه تا سره بس کوي وایې په دې باندې د ادعا کې ذکر کړي و اس اغ وقت کالم سولموں صحیح السلام نے قوم قومی حق قَوْمِ قومتیا قوم قوم ازمہ اس كرو یاد كے نعمت اللہ نعمت دال علیہ كم پتہ سوی كر دی اس اغوخ جالفی كم جوڑ اكل پتہ سُك امبیا اپبران و جال جوڑ پتہ سو کہ مولو كن و آتاکم ادریکتا است ما هغه لم یو ته اها د اچاله نورکل من العالمین په مخلوقات او کې په زمانو والا کی یا قوم موسی السلامت فرمای ای زما قوم ادخل الارض المقدسه التي داخل شه په هغه مقدس زمګه کی كتب الله لكم چې الله تاسو د پاره لیکلی دا ولا تر ته دوه واپس کیګاله ادوار کوم په شګان خپل بانی فتن کلبو خاصرین شه بتاوان یان دیرال قالوا ذې قوم ویلی موسی اے موسی ان فی هیکن الباقي قوم انداز قوم د جبارینا حدر لیت زور اور خلقت و ان یکین نن مونګلن ندخلها هرگز نه داخلي ګو دغه خارته حتا ترغی یخرجوا منها چی اګی تننی وتی فین یخرجوا ګو ترغی او زمین حداغی نه فین نا داخلون مون داخلو شو قال رجلان ویلی اګد و اوسانو من الذین اګ خلکون یخافون چی یریدل انعم الله <سؤال> علی انام کړه ای لیمه په دې باندې او دخولو داخل <سؤال> شالهم <سؤال> باغی باندې البابه دروازه پورې ای زمون قومه دغه دروازه پورې خو ورشي کنه بیانور جنگ فتح کول فتح د الله کار دی فایزا دخلتمو خو کرشته داخل شپاګی باندې فانکم یقینا غالبون تاسو به غالیب یی او علی الله بالله باندې فتوکلو برو سوکه ان کنتم مومنین کرشته مومنان یی دیو د سویری د قومر سجاوبر کو قالو یا موسی ای موسی انا لن ندخلها ابدا اچرین داخلي ګدغه کلیتا ما دام فيه تر سوچ غمالغه پاغي کيوي فذهب گستاخي دي ګوره فذهب لارشا انت اي موسا وربو کا خود استرب فقاتلا تسدوان او جنگي گيتا تسدوان جنگو کي انها هون يكنن مغ قاعدون دلتناسي موسي دلتا ناسور موسع السلام الله پاک د فريات کوي سوي د فرين عرض کئ قال موسی علیہ السلام got... فرم عرض کئ رب ای رب زما انی لا املکو الا نفسی زنه مالک مگر د خپل ځان او اخي د خپل روح فرق فرق بیننا فیصله کو زما به منس کی زما به منس کی بین القوم الفاسقین و الذين عفرمان قوم الله ز په خپل مکلفین به خپل ځان او به خپل روح حنون اسلام ز په لار تش مودا حنون اسلام زان سره بوزم الله د دې ظالم نافرمان قوم به منس کی سو کو زما فیصله وک قال الله پاکو دو فرمایل ف انها یقینا محرمه حرام کړي شو د خار د مقدس خار د برکتون ولا خار شام ور د یاد یلی او یمانی 40 سنه سالویخ کالا سالویخ کالو پر دی په دغه میدان کې سرواري بروالي مزل وکول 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 کمبه پر مزل کو چې او د بشوال سربره واپس دل واپس په باغ دشتو بیابان هغه صحرا کې دی پر تو یتیعونا سرګردانو فی الارض په دې ځمکه کې فلا تعسا مخ پکې ګې موسیٰ ته عل القوم الفاسقین پدینا فرمانه قوم باندې پدینا فرمانه قوم ته مخ پکې ګا دلته یو بلواکی علی شان هوز ذکر کای بلواکه ذکر کوي د ادم علی السلام د بچو چونکی دل د دی ویلو کنه چې مونږ سو یو یعنی مونږ د اویو زرو پیغمبرانو بچ یو مونږ د بني سرلو ویلو مونږ د اویو زرو پیغمبرانو بچ یو مونږ له الله سنگ عذاب راکې مونږ له الله سنگ سزا راکې مونږ بالله سنگ جهنم ته بوځي نبی علی السلام ته ویلو دلته الله جل شان هو دلته بلواکه ذکر کوي ان د دا ثابته چې تاسو یې چې مونږ د پیغمبرانو بچ یو او دا راغ تاسونه مخکې د ادم علی السلام بچی تیر شوی دی قابیل او هابیل وچکه له خپل پلان د شریعت خلاف ارزيو کړه نو سګړل الله جل شانه سګو ان د دنیا خیرت ولا تبا کوه قابيله ده د سکارو سيدادم علي السلام د حواله سلام با مطلب لکه پيو کال باندې الک او جيني او شول جوړوا بیا په بل کال باندې وا با بیا جوړوا بچي و او شول یو الک او جيني ددي خپل مسکه وعدو او د تیر شوی کال, کال جيني او د دې کال الک د دې په خپل مس کې سکیدہ د بواعده کېدو نو دې قابلیت سره چې کوم خور شوي وا هغه خسته وا او هابل سره چې کوم شوي و نه غړي رخصته نه وا نو دې قابلیت وې زبرې خپلې خور سره نکاح کوم چې دا کومه ما سره شوي دا بلکله چې زما ور سره شوي دا هغه سره نه کوم بلکې دا په کم کال چې ما سره شویل زوم دې خپلې کور سره نکاح کوم او دا سیس خو جایز نو خ... چې مطلب کم کال کم الګ جنه پیدا شول د دې په خپل مس کې نه کا جاهز نو بلکې یعنی اغه د تیرشوي کال الګ د دې کال جنه تیرشوي کال جنه د دې کال الګ د دې په خپل مس کې نه کا کیدا او دا قابل د دې حابل تو ویلي یعنی مطلب دې په خپل مس کې روان نو بیا ادم اسلام او وفرمې چې تاسو په خپل مس کې یو قسم قرباني پېښ کې بیا دا, دا چا قرباني چې الله قبول ک نو دا عقلی ما کم چې قابل سره شوی دې اقلی ما ناموا دا به ته بنې کاکو نو اته مجلساند په پټاغه چې حابیل به غټیزه کا حابیل په حق باندې قابل هو پناهق دي اخو شرید خلاف ور دي گئی وبل هل دي قرباني پيش کړه مخې دور کې به خلکو قرباني پيش کړه مطلب سارو به الهال کو میدان ته بخلو او ور به پیرالو <سؤال> د دې به مطلب چې دا الله قبول کړه وڅ اور په وړاندې دا قبول نه کړا نو دوه قرباني پیښ کړه نو د حابیل باغی او رالو او د قبیل باغی باندې اور راغلو نو مطلب د قبیل غوسه شو چې ښا مطلب زما قرباني قبول نه شو ده موندور قبول شوه اوسې رور سر کې نه بغوس پیدا شون جوړ دوی چې زبتا وجنم پرې دم دینه دیوتی کو ته ما وښی نه زتا ته اسمن نو به او بارحال دا اټم ادم علي سلام حجله راغلو او د قبیل رولګې رو دا حابیل قتل کو دا اولنی قتل په دنیا کې دینه مخې چا مړینو کړي دلې بیا چل نه ورته او دا اولنی مړو په دنیا کې جز د سره په زسغه ما نو دې مطلب له دا خپل روري بوګ باندې ګرځول ډېر زمانی بوګ باندې ګرځول دلې چل نه ورته ملامتيانه نو یو یو کارګان درال ایو کارغه ابل کارغه مالکل وبې په پنځومانی کندو کنهستا کارغه به کې واچول د پاسه په خور ورواړول د چوه هو ای وګرزدي کارغنم کمزوري چې کارو خو دې مطلب له خپل سکی هغه دې په خور کې خپل کس خخ کو او زه دې خپل رور ګرځوم د سمره زمانی بوګ باندې زه دنم کمزوري شم نو بیا بده باندې الله دې اعلان هو دنیا کې عذاب نازل کو دی بیا داسې بیمارو کې الله اخته کو چې مطلب یعنی قسمه قسم الله عذابونو کې او اخرت کې ابدال اباد د دې په رسی یعنی دا به عذابي سمره مرچ کېږي نو قابلیت سره پوره پوره شریدي ځګه په دنیا کې اولنی قتل لا قابلیت کړو دا کم غلط کاربونیات چې چا کې هو سمره خلک باغی باندې زی بنیادې خصون کېږي پوره پوره شریتي او چا د خ کاربونیات کې هو سمره خلک جي باغی باندې مطلب لکرواني لپاره کې مثال کې تو بردا مدرسه دې بنیاد چې چا کې هو وس مسرګه ته پر موږ همړو مشو و دې مدرسه کې بدر صدرېس کیږي یا دې مدرسې نه چې کمی جنکه چا نظر ویل چا ترجمه ویل چا تفسير ویل چا تجوید کوږي اغي څومره مطلب لپاره مخکې مهنت کړي و دا اغي شاګردانی مخکې مهنت کړي دا اغي شاګردانی مخکې مهنت کړي دې مدرسې بنیا چې چا خستري دا به کې پوره پوره شریک دي په دې اجر کې نه خوشکسمتی ده خوشکسمتی نه ده از موثوسه ته یې خوشکسمتی ده دې د ژوند دعا کوو چې الله دا مدرسه هميشه قائم دې هم ساتي او دا تعمیر دې الله د مدرسې لپاره قبول کړي دا بس مستقیل د مدرسې ش ګرونه په تنه لګي بس خالیګه بس مدرسه ختم شو دا دی الله دې لشانو قبول کی دا مدرسه خپل دربار کې درنه ګناه د کار چایو بنیاد کې هو نو څومره خلک چې پاغي واندي روان دي نو هغه بنیاد هیڅستون کې وسره پوره پر شریعت له به دنیا کې اولنی وینه د قابلیت تویکړه څومره مړم چې کی قابلیت پکې برابر برابر وسره دي نو قیامت کې کروڑونو ایربونو د قاتینو وبال ده په قابلیت خپل سربېزګری ده به راغستې وي پهګه پدې باندې نو دی دا وچی دا سه فیشن تاسو سپرډیو ګوره هغه فیشن زمو په خاندان زمو په کورنې زمو په دې معاشرکی ني او تاسو هغه فیشن روخ کلو او د اغېد وجه سمروزنانه بي حياش وي یا د اغېد وجه سمروزنانه د کورونه لاړي یا د اغېد وجه د سمروزنانو عزتونه تار تار شول یا د اغېد وجه سمروزې په ګناکه مبتلا شول نو دغه فیشن روخ كون کې خزا د شاده ګناہوں ټولو کې بوره بوره شریک ده پېښه پرې باندی ګوره ورته وتلو اول عليه پدی باندین نبا ابن ادم دا ادم د بچو اغه حساب الحق په حق سره اس قربا اغه وخت دوانو پیش ک قربانن فتو قبول کړي شو من احده ما پدی دوانو کې د یو ولم يتقبل قبول نکړي شو من الاخر د بلنا قال ذي قابل ورته خام لا اقتلنك خبت قتلهم قال هابيل ورته انما يكن يتقبل الله قبل الا پاک من المتقين د متقين الله د متقين عمل قبلي لا ان بسد کو تار اوګدګړه الیه ما ته یدک تقتلني جتا ما ما انا بي باسين ان زين يم دروغ دونک يدي لاسول اليكه تا تل قتل كچ تا قتل كم کو قتل زتا أنا اني يكنن اخاف الله زي دا گم نا رب العالمين شي رب العالمين دي اني اريد زغوارم أن انت بو اچو چتا وإسمك بي اسمي گنا و اسمي کا من اصحاب النار د إن يانو نا انزل قسم يري شي مطلب کو تا بشي نو خیال وذلك جزاء الظالمين ابدا لزار ما نو دا فتوعت راځکړو له د نفسه د خپل زړه د قابل د خپل زړه په دې خبره باندې راځي کو قتل اخي هې ضرر په قتل باندې فقط له به د قابل, قابل قتل قابل قتل, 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 قتل فازبه شود من الخاسرين توانينونه فبعث الله رولګر الله پاک غرابن کرغ يبحثو چې پنجه وهلی فل ارض بزمګه کی لیوری يهود پر دې چې او خیده د کیفه یواری سرنګ په پټي سوت اخي د خپل رور هغه جوسا قال دي قابل ويا ويلتا افسوس اجهت از عجز شم ان اكو نه مصلحه ذل غراب ته زوی په دي شاند دي کارغه ف او واری چ پټکړی مې سو د اخید خپل رجوسه ف از به شود مینه ندمین د ملامتونا من اجل ذلګه دی د وځ کتاب نامګلیکی والا بنی سریل بنی سریل باندی انه من قتل نفس انت قتل کیو نفس بغیر نفس بغیر د بل نفس او فساد فی الارض یبزمک فسادک فک انما گویک قتل الناس قتل خلق الجميع ټول وَمَن أَحْيَاهَا فَكَأَنَّمَا أَحْيَا النَّاسَ جَمِيعًا وَلَقَدْ يَكِنَن جَاءَتْهُمْ رَسُولُنَا رَسُولًا بِالْبَيِّنَاتِ وَوَاضِحَ الدَّلِيلِ ثُمَّ إِنَّكَ كَسِلٌ مِنْهُمْ بِأَدْرَدِ الدِّينِ بَعْدَ ذَلِكَ فَاسْتَضْدِينُوا فِي الْأَرْضِ بِاسْمِكَ كُلُّ مُسْرِفُونَ إِسْرَافَ كُنْكِي إِنَّمَا جَزَاءُ الَّذِينَ يَبْتَغُونَ بِدَلَاحَ كَأَسَانُوا يُحَارِبُونَ اللَّهَ جَنْكَيْ اللَّهَ سَر وَرَسُولَهُ اللَّهُ رَسُولُهُ وَيَسْعَوْنَ رسول كُشِشْ فِي الْأَرْضِ بِاسْمِكَ فَسَادَ وَفَسَادَ أَيُقَتَّلُوا جِيدِ قَت بي وارجلهم لا سند بي من خلاف ان خلاف ان خلاص او غسخ اخبا غسخ بان خلاص او ينفو يد اشل من الارض لازم كن جلاوت اندي ذلك لهم خزي في الدنيا دار سويد دي بارا پا كي ولهم دي بارا في الاخره باخره كي عذاب عظيم لي عذاب دي الا الذين مگر ها كسان سند الله جي قانون دي صداگان ذكر کی ذکر کی ذکر کی اگین پس ول علاج ذکر ها الا الذين مگر ها كسان سند توبه من قبل ما خذين ان تقدر عليهم جزاء قادر شي باغي باندي فعلموا ان الله كن لا غفور الرحيم بخونګو مهربانه دي الله پاک دا بخونګو مهربانه دي زباسي دا سورې مايده را واقعيتم په کې دي احکامات په کې دي لګ لګ به ان شاء الله غویم تر په یو یو درې منټه سو کې تاسو ورکفو کله لږ نشان وي د عمل کولو توفيق راکې سورۃ الانبیاء مکیه دې کې ورکو دي 112 پدی کې آیاتونه دي دې کې چې څنګه امبیاء علیه صلاتو والسلام ذکر را روان دي دی د دینومې سوره امبیاء کو او مکیه سورتونو کې status سو علم کې دا الله رب العالمین خپل قدرتونو ذکر کوي او دا رنگ د يهود د مشرکان او چې کم شکو شبات اعتراضات او هغه ذکر کوي او کوم چې اخرت ته که هم د پاره چې الله جل شانوه د انبيیاء دا کتابونه نازل کړي چې خلک خپل اخرت تیاری وکي د دې ذکر پکې وي نو بیا الله جل شانوه د دې دروانو خبرو ذکر نه پس بیا واقعيات د انبيیاء شروع کړي چې مطلب د انبيیاء غوړ سمره نیکانو سمره د الله اطاعت او بندگی کولا د دې په مقابله کې چې کوم خلک مخاليف شو لاغه څنګه نيستو نه بود څنګه تبو برباد شول الله جل شانوه د خبرې بدی مکی صورتونو کې څه کیدا ذکر کړي او کې به د دې کې واقعيات مر روان دي چې په واقعيات کې یو طرف ته نبی الله اسلام د تتسلیم مضمون وی بل طرف ته پکې هغه خلکو د چې کوم د پیغمبر مخالفت یا کی ولاړی اغي ته پکې مطلب سی وعیدی او غيده پکې مطلب یو قسم مزور نبی په یوه خبر زبر بار زګ کوم تاسو څنګه د دې شیو خبر را دي چې مونږه بل ځکه دوره تفسیر کړل ته په واقعيات ډیر په تفصیل سره ذکر کړی در چونکه 40 دین دی او ټیم دوګینټه ټیم دی هغه داسې د بی برکتې وخت دی اې نه بلګول ژوندې نه مال نه ارشدارونه هر څه نه برکت ختم شوی دی ترشوی کال په بنیاد ترشوی کال دم بغې ټې ټېمو لکه په دوو غينټو کې اومد ان څو غلو حتو ل امکان ان د تفصيل مؤقتا ملاويده و چې زېټم ته ګورم بس غينټه پوره شوی ترشوی کال په بنیاد دې کال وخت کې ان دې هی برکت ختم شوی دی برکت پکې نیشته نو دې وږي تاسې پدی باندې ان دا زموږی کم شاده سبق ویلو شو دا سوره مادا دا, دا مونږ په یو نیم کال کې دمر سبق ویلو دا مونږ چې کوم یعنی په دین نورلس ورځو کې ویل نن زمونږ نورلس امرز درته تفسیر په دې نورلس ورځو کې چې مونږ سمره سبق شاته ویلو دا سبق مونږ په یو نیم کال کې ویلې دي دی. دین تاسو اندازو کې چرته نورلس ورځي او چرته یو نیم کال ویګې نو مطلب ځین دم ته استخبار راځین او چالي ځین تفسیر کې خلک مختصر مختصر وایي زه لابعیا ماکیه ذکر کوم بعض خلک صرف لفظي ترجمه کوي ویګې غورې ورته اقترب للناس نږدې شو د خلکو د پارا یعنی سو حسابهم د لوی حساب د خلکو د حساب وخت نږدې راالو یعنی مطلب قیامت نږدې راالو وهم او د خلکو فيه غفلت ان بغفلت کې دې معرضون اعراض کوي غور 1440 سال وړاندې الله پاک فرمایلی چې قیامت نږدې راالو اقترب للناس حسابهم نږدې شو د خلکو د حساب وخت د خلکو په غفلت کې دې لکه څوک اړه ویني چې مطلب کومږي الله برا سري حساب کتاب کوي مَا يَأْتِيهِمْ نَرَاضِي دَتَمِن زَكْ مِنْ ذِكْرِ سَنَتِهِت مِنْ رَبِّهِمْ رب دِیدَرَ دی رب ترپنا مُحدثِن نَوِ إِلَّا اسْتَمَعُوهُ مَغَر دِو تغه کیګ دیوهم یلعبون او دی لو بټو کی کای لاهیتن قلوبهم غافِل دی زلون ددوی و اسرر نجوا پټی پټی مشورې کی الذین ظلموا ظالمان هل ها زانل دی الا بشر مثلكم مگر تاسو په شانتی بشر دی یعنی دی به دی نبی الاسلام ته بلی د هم تاسو په شانتی بشر دی افت تونس سہرہ آیتاسو انن خالد د پجادو کی وانتم تسيرون تاسو ورته ګورې آیتاسو د پجادو خته او تاسو دا مطلب لګورئ دی به دي مشرکانو دا رنگ یو بل تبدیل شوه یو جادوګر دی خیال کوئ په جادو کې جړته اونن خلې قالو بویل پیغمبر ربي رب زم ما يعلم القول معلوم دی ورته خبره په سماي په اسمان کې ول ارض په زم کې و هو سميع العليم اغل لو ريدن کو علم مالادي بل قالوا بلکې دا مشرکین مکه وې ادغاس او احلام ان ګډ وړي خبرې کوي بل افتراء بلکې دا قران ځان نه جوړ کړی دی بل هو شاعر بلکې دا هو شاعر دی فل یاتینا بیاتین رو دی مونته معجزه کما اورسل الاولون څنګه مخيني پیغمبرانو روړوي څنګه مخيني پیغمبرانو خپل فل امتون له معجزه روړوي د سری دی دی مونږ له معجزه روړي ما امنت قبلهم ایمان درنړو د دې مخکې من قریاتین یو کلیواله اهلک نا همغه هلاکړي مخکې څومره کلی دیر شو جاږي ایمان نه درو موږ هلاک اي مشرکین مکه کو تاسو ایمان لرونونو حالات پمکو افهم یو امینون ایدی و ایمان روري مخکونو ایمان ندروندي دی. بهس ایمان روري وَمَا أَرْسَلْنَا نَبِيًّا إِلَّا لِيُطَاعَ فَاسْأَلُوا أَهْلَ الذِّكْرِ إِن كُنتُمْ لَا تَعْلَمُونَ وَمَا جَعَلْنَاهُمْ نُغْرِزُهُمْ أُغِيْدَ بَارَ جَسَدًا داس جسمونه لا يأكلون طعامًا بل يقولون خَرَاق وَمَا كَانُوا خَالِدِينَ أَنَّى حَقٌّ هَمِيشه یعنی مطلب دې مشرکین مکبل د اعتراض کولو چې داسې پیغمبر دې خوخراکس کا کم گئی او دې مطلب لکه سې گئی د باندې مطلب لکه بيماري رازي د باندې مطلب بډا پر رازي یو مرګ پر رازي داسې پیغمبر دې نو مطلب جواب اتور کوي چې د سيو پیغمبر مخ کې مونږ ندی را لې غلې چې هغه به خوراک سکاک نه کولو هغه باندې مطلب هغه به هميشه ژوند دی د سيو پیغمبر مخ کې مونږ ندی را لې غلې ثم صدقنا هم الوعدا به رښتینی کلمغه وعده فانجیناهم نجات عمر کو پیغمبرانو ته ومنه شاو چاتم چې فحشوا واهلک نل مسرفین او هلاکل مونږه غې سراب کوونکی لقد یقینا انزلنا مونږ نازل کو لیکم ست در کتابن کتاب فيه باغي ذکرکم نصيحت تاسو دي افلا تاقيلون ايت تاسو نه پويګي وكم قسمنا ثم هلاك من من قرت نکلو والا كانت و وَالِ علمتن شي ظالم او ان شاءنا م بهم پیدا کل بعد ها پس دا غین قومن اخرین نور قومنا فلما احسوا هر کل جه محسوسه بکلاوی بسنا زم عذاب اذاهم من هذه و بدرق وقیر کدون مندی و والی یعنی ما قسم قومن راغلی دی کله به چزم عذاب محسوس کو چدا سیلاب راو زلزله رالا فرشتي چغه و لغه دیمه ډیری مندی شروع کی ورتبدی دا فرشتو ورتبلی لا ترکو دو مندی موهه ورجعو و بشئ الیما حرسدا او تریفتم فيه خپل سامان عيشتا د دنیا په زيب او زينت په غا چمک دمک هغه بنگ بلن زره دنیا په غا خسته کار او بارونو خسته یعنی مطلب تاسو هغه تجارتونو او تاسو کار او بارونو دا نن ولي منډي وخت د الله دا زابنا زګا نو واپس د خپل عيش او عشرت واپس شه ومساكنكم اوکورون تکم چې تاسو مطلب د تکبر د لپاره جوړ کړي او کم غرور به کول او کم بد معاشي به کولا کم هغه خسته خرچين به جوړوي نن ولي منډي وخت د الله دا زابنا یعنی تاسو ګور زلزلې ارکس د کور نه منډوي کور ک مطلب پېشیم پرتیدي داغینه منډوی پکور کې مطلب خزو بچی داغینه منډوی پکور کې بینک بیلنس دی داغینه منډوی چې کلز دلشي بار منډوی ودې څه مطلب عذابونو کې بزی خل کو منډیواله الله وتي ولي منډه وه ولي پريخ او غزيب وزینه د ولي پريخ لغه کورونه ولي پريخ لغه خپل مال جال په کمپاني شته کبور کوي غرور کوي یعنی هغه دم عمومي خلک سره دا منډوی وو کې به دي باندې لعلكم تسالون دپار د تاسو ته د پوس کول کیږي قالو دی ولغا تیموي له يا ويلنا هاي افسوس ان كنا ظالمين موږ ظالمانو فما زالت تلك دعواهم هميشه بوچ داوه بد دوي دغه وحدا ترغي جعلناهم ابغره والمغاوي حسيدن اني کټکړشوي فصل خامدين او هغه اورګلي مارکليشوي او هغه اور سکلو لګي کنه د camera یا کور اوسوځي د هغه د ارسدسي یو خبرته وي ساړه دته سم مطلب دا کوم دا قانون د سنيستونه بوته ببرباد بمکړه او یا چې غفصل کټ شي د ریسریز پراتی د سې ولا قانون دا انسانانه بس ټکړې ټکړې و پراتو کله خو بیا بس دغه فریادونو دغه منډو دغه چغو بیا دې سکرل د الله راعذاب نه بچ نه کړه اے مشرکین مکه کیامات پراتو کې انسانانو تاسو جناب محمد رسول الله نا فرمانی کوي الله نا فرمانی کوي بیا ګده کو الله زبر الله کده بالا کوټ په شان دی او سی لابونه ګور بیا بچکیږي پکینا پوګي وما خلقنا السماء ان دي پیدا کړې موږ اسمان ول ارض زمکه ما بينه ما سجدي پمسګ دي لاعبين دا سي عباس موږ ندي پیدا کړې لو اراده نه ګچريزم دا اراده وان نتخذ له وان چموږي یعنی جوړ ګداه پار د لو مو ټکو لا تخزن نه جوړ کړې موږ دامل لد ن خپل طرفنه ان كنا فاعلين ګچري موږ یو کار کوي بل نخذو بالحق بلکه چو موږ حق على الباطل باطل باندې فید معه بزره زر ګداه باطل فیزه هو زاحك پر ختم شي ولكم ول استاذ د لپاره حلاکت تم ما د سيفون د تاج سوې اي مشرکین مکر داس سوې لهو ولهو الالهه <سؤال> بارمنه غسریف السماوات والارض بسم کو کیدی ول ارض بسم کو کیدی و من غسو عنده چ غسری لا استکبیرون تکبر نکی عبادت اله الله دی عبادت کولون ولا یستحسرون نا غسری گی دی مشرکین مکب ویله الله پیری سروادو کو د فرشتي د الله لوریانی دی نویداتاسو سو وای وای لک وای لکم ویل تبع شتاس ممتسفون د تاسو سو وای ول هو دی الله بارما من غسریف السماوات والارض بسم کو اسمانون کیدی چ کلم بسم کو اسمانون کی چ سرید ټول کړه د الله شنو الله تبه یانو د زمونو د خزي بیا س ضرورت دی ومن عنده او اغه چې الله سره دي لا يستكبرون تکبر نه کوي عن عبادته د الله د عبادت کولونه ولا يستحسرون او نستدګي يسبحون الليل تسبيح بيان د شپه او نهار د لا يفترون نسستي کوي هم اتخذو اي ني الهه معبودان من الارض بس مګه کې هم ينشرون چې دي ورا جوندي لو كان فيه ما کو چروي پدې سمګه عثمانونو کې الهه الا الله سبحانه وتعالى لا فسدتا نفاسد شوبدا دوان يو خدای به باران کوم بل بنکو بل بنکو يو ذل بیر اولم بلبلوی ذل بیر اولم یو بهلی سپی رحمت وروم بلبلوی سپی عذاب وروم د کائنات په تبو برباد شي وکړي دا الله نه علاوه نور معبودان په دې سم کو اسمانونو کوي فسبحان الله پاکي دا الله د پاره رب العرش رب د عرش ته اما هغه سن يفسفون چې دا دی بیان ای لا یسالو تاسو پنسنه کو لګي یعما د هغه سب بارکی یفعلوا چې هغه کوي یعنی الله نه څوک تاسو نه شکولی و هم یسالو او حال د دین په تاسو کو لګي ا متخذو ايدين ولدي من دون حسبي دالانه الهتن معبودن قل اي پیغمبر تو ورته هاتو روله برهانكم دليل فل هاذا ذکروا ذا ذکر من دغه چادي ما يا چی ما سره دې و ذکر من قبلي او ذکر زمانه مخي بل اکثرهم بل اکثر دو وي لا يعلمون نبوي الحق په هک باندې په هم ريدون ودي اراس كون گيلي دي سي اراس كون گيلي وما ارسلنا نذير الي قبلستان مخي من رسولي و رسول الا نوحي اليهم غت و هي كلا انه لا اله ذكم خبر نشتر معبود الا انا زيام الله جل شانو بدوني فاعبدوني زما وقالوا كي وقالو دي ويتخذ اتخذ الرحمن ولد الله ولدن بچي سبحانه پاك الله دا بچونا بل عباد بل دا بندگان دي مكرمون عزت مند لا يسبقون فرشتيا دي لا يسبقون بالقول وران دي والي دا خبره وهم بأمره دا الله دا يعملون عمل بكي يعلموا معلوم دي الله ما حقا بين ايديهم دين دي دي وما خلفهم دا دين دي, دي ولا يشفعون إلا لمن راغه چاډه پر چله را دي شي وهم دي مين خشيتي هدا لا دي ري مشفقون يري دون کي دي وما يقول منهم كوشا اويل فرشتوكي فرشتو كي اني يقينن ز اله معبود من دونه سوى اللهنا فذلك بس داغ نجزي ربك جهنم جهنم تا يعني مطلب فرشتي يا الله يو نيك مند سويل چ مطلب دا اللهنا على جهنم كي داخل كي كذلك هم داغ نجزي ظالمين بدل ور غم ظالمان اولم يرى اولم يرى الذين اين بنيها كسان كفروا چ كافران ان السماوات كن الاسمان والارض مكا كان تعود بن

رسول <سؤال> الله امر به شنو نن بعدي نخله شو نه لا پاک ولا جواب ورکي که شر مطلب دی مر شنو له تاسو به ژوند دی تاسو به ژوند دی کل نفس زایقه الموت هر یو انس وزه کید مرغ زایقه و نبلغكم ازمیخ کو مستصوب الشر و الخير و الخير و فتنه ازمیخ ته ان الابق <سؤال> فرمای مون په خیر او بشر کې تاسو امتحان اخلو چې څوک مطلب صبر کوي او څوک روانلار اختیاري یعنی هر کیسه حالات دا په انسان باندې الله جل شانوره ولي الله ګوري څوک صبر کوي څوک جذه فضا کوي څوک الله شکر ادا کوي څوک فریاد کوي څوک د الله په تقدیر راضی دي څوک د الله په تقدیر باندې ناراضه دي الله وی مونږ ګورو پېږه والینا ترجعون زم تر پس انسان واپس کول کېږي با و اذا را اکلذینا کلچو وی نیتا ای محمد رسول الله خلک کفر او جکافرین ایت تخزونک انیسیت الا حوزوا پټوک سنیتاب سی ټوکی گئی اها ذلزی یداها کست یذکر الہاتکم ذکر کی تاسو د مابودانو و هم به ذکر الرحمان او دی الرحمان پس ذکر هم کافرون انکار کوي خلق الانسان پیدا کړی شوی دی انسان من عجل پجل دے سړی انسان د جړ جلدی کوونکې دی بې سوچ نه کوي جلدیو کې بې د هسپتالونو کې زیاتره د سپراتی دی بس بزان نه دی پې شوی او سیګړ دی یعنی بزان نه ډس کړی دی یا مطلب دی جيلونو کې ډیر سپراتی دی چاغه سدي بل باندې ډس کړی دینه هغه سدي اقسم مړ دی دی په عجل کې پروت بزان نه دی پې شوی زیاتره پکې دا وي چېر بس غلطی رانه شو پزان پینو شو دماغوم کارونه کو انسان ډیر جلباز دی انسان ډیر د جلباز دی سوري کومزره چې وبخې مونته او آیاتی آیاتون خپل فلا تستعجلون تہ دې مغړې د کافرانو او مشرکانو نبی اسلام دا چې تمغه له تمغه وې چې مخکینی قومونه الله تباکل دغه دا جهنم عذاب دي دغه ماده بل کافرشتي دي داسې قسمه که څه عذابونه دي نو تیر ولې ولې نام نو نا الله پاګه وفرمای سؤریکم زر چې وبخې مونږ تاسو د آیات آیاتو نفل فلا تستعجلون تع دې مکه وي ويقول نو دي وې متى هاذ الوعد كل بيد غعذاب ان كنتم سوادقين کو چرتا سرشتنیه يعلم کو لا يعلم الذين كثر معلوم شي ها خل کو تکفروا چې کافراندي حين پاګه وقت لا يكفون جب نشلریکول عن وجوههم دخل مخونه ان نار اور ولا عن ظهورهم نشاگان مخونه ولا هم ينصرون ندی مدد کول کیږي ان کو چر دی کافرانو تا وخت معلوم شې په اور کې بلې دی لوي بر اور لاندي اور مخه دا اور شاده اور خينه اور گسنه اور بيستر دا اور لباس دا اور ان مطلب دي په مخونه دا اور نشو د شاگانو دا اور نشي خو کوي او ندی مدد کول کیږي کاش دی غټې معلوم شي بل تاتيم بلکې رابه شدید تبختتن اچانک فتبحتهم حیران بيدوي فلا استطيعون طاقت نلللری رد هذا غید واپس کول <سؤال> ولا هم ينصرون نبه دیت مهلت ورکول کیږي نبه قیامت کی دیت مهلت ورکول کی يونبه د قیامت ختمه ولشي ولا قدس ته زي ابي رسولين يكينا خنداکري شي ور رسولانو بس من قبل افغانستان مخکي جناب محمد رسول الله فحق بالذين راچا بير شبغه خلغ سہیرو چډو کی کړي ومنهم د دوې نما هغه سکانو به تهزه اون چدي و ټوک کوله قل اپی پیغمبر تو ورتوایا مئ یکلکم سوپ بچی تاسو بللیل پشپی کی ونهار یادر زمین الرحماني در رحمان ذات نا که رحمان ذات تاسو شپونی ولې یا دورزیونی ولې سوک تجی تاسو بچکی بل هم بلکی زی عن ذکر ربهم د خپل رب د یاد نموړو مخ اړي عملهم الہات ایشتدی ایشتدی پر نور معبودن تم نعهم چې بچکی دي مین دون نا زمونږ نه لا یستتیعون طاقت نلری نصر انفسهم د خپل ځانون د مدد ولا هم منه د دی مون یسحبون دوست انیدی موسر سے کسم دوستان ندا بل متعانا بلکہ سامان ورگرد دیمونگا ہا اولائی دی خلق و تواعبا ہم دا دی پلاران تحت تا تلغی پوری رتوال علیہم العمر و چوگر چوپاگی بانی بانی عمر افلا افلا يرونا ايدو نميني ان يكن النعت الاذرازم مزما قد ننقصها جدا منكم المؤمن اطراف هذه طرفونا اني كال فقال رسل اسلام جند خوريغي لغا الكافرون حكومتون ختميغي هذه دي نهغوري تمدد الله مدد ونصرت لدى حضرات صاحبك ران دا پیغمبر ظاهري اسم نشتا دن بدن زما كي لغا دي فتح كيغي دن بدن لغا خلک اسلام تر رواندي كوفي حكومتون ختميغي نه دي دي ته نه غوري چو کمزوري ظاهريتي بار سر ذمرل بفتح افهم الغالبون ايدو بغالبي قل ا پیغمبر تو ورتو و انما يكنن ينذركم زي روم تاسو بالوحي وحي سره ولا يسمع السم الدعاء نور غا كان آواز إذا ما ينذرون کل شغي يروري ولا ام مسحد هم کچر ارسيگي نفحة من عذابين عذاب اتقرد عذاب رب بكستاد رب لا يقول خبدي وي يا ويلنا هاي افسوس انا كنا ظالمين من يعني مطلب عذاب دوران شغير كي بیا ټول چغی زالمان چې موږ لكن او موږ دغه انسان لنا کوي ونضع الموازين القسط همو بقیق دوه تلید د انصاف لیوم القیامت پرز د قیامت, قیامت فلا تزلموا ظلم بنقولی کی نفسن پای نفس شیئ اندسیسیز و ان کان من صاله حبۃن کچریوی د زری برابر دانا من خردلین د اوری اتیناها بهمو برابرلو هغی نذری برابر دانا د دا اوری اغه دانا ذره برابر مونګه هم راولو یعنی مطلب سمره انسانان دی سمره نیکی کړی دی د بتول کوفر او شرک اسلام ایمان دین منز شراب کباب دا تولي خبر په پرز قیامت الله جل شانو سه کوي دا, دا به مطلب لګروړي هر انسان خپل عمل سره پوره پوره راضي وکفا بنا حاسبین مون کافی حساب کون کی مون به الله پاک فرمایي حساب کو بیا ولقد اتینا موسی کینن ور مونږ موسی موسی السلام ته هارون او هارون علی السلام ته الفرقان فرقان و ان او رنا و ذکر و نصیحت للمتقین د د الذين غل ربهم شیری د ربنا رب نبی الغیب پنالی من الساعه اخیو د قیامت في وهذا و هاذا دا قران نصيحت مبارك و برکت ولا دي انزل من نازل قران فأفأنتم له منكرون ايتا سودين انكار کوي ولقد يقينا اتينا ور کړي ابراهيم ابراهيم عليه السلام ترشده هداية من قبل الدين مكي مخي وكنا به عالمين او موږ بغي عالم اس اغا وقت قالو ویلی لی ابراهيم عليه السلام وقومه قومي قوم ما هذه التماثيل التي داس س دي انتم لها عاكفون چې تاسو عبادت کوي قالو دي ولي وجدنا من دلي دي ابا انا بلاران فلنا لنا لها دي عابدين عبادت کوون قال ابراهيم عليه السلام تو فرمایل لقد كنتم يقينا تاسو وانتم تاسو ابا کوم تاسو في ضلال مبين بخاركم خاره گمراهي إن یعنی يعني تاسو گمراهي او تاسو مور پلارم گمراه دي بوتانه عبادت کولو قالو دي قوم اجئتنا ايت راغلي مونږ سره بالحق يبحق. عم انتم من اللاعبين یا کوم سره لوبه ټوکي کوي كأ... قال ابراهيم عليه السلام او فرمایل بر ربكم بلک رب ساسرب السماوات رب داسمان دا والارض دسمکه دي الذي حغ فترهونه چې داسمه اسمانونه پیدا کړي دي وانا على ذلك من شاهدين او ساس په دې خبر باندې داواه غواهي ما وت الله قسم په الله ابراهيم عليه السلام او فرمای لا اكيدن خا مخابت تدبيركم اسنامكم ساس دي بوتانو سره بعد ان تولوا پس د نش تاسو لاټ شي مودبري انشاء کومږي انکو چرته سنوي کنه دا بوتخانه جوړ کړې و دې قسم ډیر بوتانو برې معلی <doorway Emmanuel> اسلام دوی یعنی مطلب زبست بوستان بوټان سره اغه سو کوم چې تاسو مطلب څه کې علاوه یاد ساته برې إبراهيم عليه السلام یې پیرا د دې تلوسه میلاوه إبراهيم عليه السلام رالو تبرګيره واغستو او دا ټول د سې کله چې 30 نه سې کله او یو غټ تبري اګه تبري واغستو د دې چې کوم غټ بوټو مشر دا غب وګ باندې دا بود کې ان چې کله دی رال ویګه تل چلګه خدایان خول شو ټول څه سم ټک ټو کړی دي ټولې مات غټ کړی دي دې دې ته په پدوا ته مطلب ابراهيم عليه السلام په د بچپن د دي بوتانو خلاف ودي وی او یو کسه د شغا د خلک ابراهيم وای هغه زمونږ د خدایانو خلاف خبري کړي وي ودین امرود ته ویل ریواله او چې دا دی غوایو دی کی دا ټول خلک په دیواني گواشه چې ااو دره سزا قابل لايقت دی ریواله نو چې کله ابراهيم عليه السلام را اوسه ابراهيم السلام ورته ابراهيم عليه السلام دی وی چې دا تا کړي دي نه غوتی نه ما نصرته پوس کوي تاسو پر گي شي پګاړه دي درته پوسو کې کنا ندی بخبال مسجد سیوب ملامت کړه او د اثرونو ټیټ کړه دا سي ابراہیم عليه السلام دی چې تا ته هو پتا د کنه شي دی خو خبرې نه کلي دا ابراہیم عليه السلام د دې د ملامتیا د لپاره دا څه وویل ابراہیم عليه السلام د دې د ملامتیا لپاره متبل کړه دا کوم څه دی چې ملامت شي